ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وې. افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وې. او اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږم. اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږم. زه دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وې. او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورم، ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورم، زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلی نه وې. او هیر که اغیار راله هر قسم ارمان تاله کړو، هیر که اغیار راله هر قسم ارمان تاله کړو. خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وې. او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه، کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې وامه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وې. زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیدې، زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیدې، ستا په نامه چې مې ورته رسې لیکلی نه وې. یو غزل درته بل ووایم چې حده چې ورانه شوله دومره ضروري خو نه وه، حده چې ورانه شوله دومره ضروري خو نه وه. د مخامخ سترګو یاري وسه یاري خو نه وه. او چې پکې هر وخت د ګټې تاوان سوچ به وستا، دا زما مینه و اشنا دوکانداري خو نه وه. او د عشق په ټاټ باندې دانه د زړه په داو ویشته شي. یو ښکلي یې داسې د نوټونو جواري خو نه وه. او خانجي دا تا چې خوار مزدور په کم ناتار ورټوه، تا سره کړې داسې دیله مزدوري خو نه وه. او مونږ که بې وخته زاړه شو خو خوارانو، ځکه ته څنګه زوړ شې خانه ستاسو څه خواري خو نه وه. او چې یو سړی د جنون مقام ته ونه رسه، چې یو سړی د جنون مقام ته ونه رسه، هسې الفاظو د اوتر څه شاعري خو نه وه. چې دا چا وې چې د رنګ جوسي او ذات نه پېژنده شي، دا چا وې چې د رنګ جوسي او ذات نه پېژنده شي. سړی د خوی خصلت او د خیالات نه پېژنده شي. او په کومو محفلونو کې چې ناسته پاسته کړي، نو د هغو د تاثر او تعلقات نه پېژنده شي. او ګریوان سیري کول د لیونتوب څه نښه نه ده، د اصله لیوني د خپل صفات نه پېژنده شي. او په تشو ناز نخرو د چا کردار نه معلومیږي، په تشو ناز نخرو د چا کردار نه معلومیږي. د ژوند د هلو ځلو د اوقات نه پېژنده شي. او د ډېرو شاعرانو شاعري که نوره وي خو، د ډېرو شاعرانو شاعري که نوره وي خو، او تره ستا غزل پکې د سوات نه پېژنده شي.